وای نوکر خیر که د افسر کره اوسېږي افسر نه چې د نوکر کره اوسېږي ښځه ډېره د خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسېږي بیا بله ډېر شی دی لږ شان به د سیاست کې دا پولیس والا صاحبان ناست دي زه د مردان باریچم ته چا راوستی وم پروګرام لا هر شا پخوانۍ خبره رانه هېره شوه په 1000 روپۍ مې ریډو اخیستي و ریډو خو چې څنګه مې کوله وکړه د ګلنار بیګم ګانه وه پکې موسم خراب و هغه ریډو قر کوله بس دا هغه ریډو ته غوسه شوم مې یاره چې اوچت دی که مو د ځمکې له دې راوولم نو مور مې راغر والی وایي څه کوې پردی ښځه پکې وژنې هغې ویې که دا پکې ناسته ده داسې ساده خلک وو ښه دا یو شعر مې نوې غوندې جوړ کړی دی وایي ښکلی پاکستان مې د ادې او د بابا دی ښکلی پاکستان مې د ادې او د بابا دی خو نن د که سبا دی بس غریب پکې تباه دی دا خو ما دومره څیزونه دا یو کتاب ما چاپ کړی دی دا هرې پاټۍ جنډه پکې ده خو یو پاټۍ ته مې ګوته نیولې نه ده بیا پکې دې کې ډېر زیات شعرونه دي خو د دې یو شعر به درته ووایم چې کله یو کله د بل سره وي چې کله یو کله د بل سره وي وطن هم دقسې لوټو وخوړه او پاکستان سمه د مستو کټوې ده او پیره وې ټول ترېنه پاټو وخوړه دا خپل کتاب زه د خپل اړخ نه زهر الله بابوجي ته ډالۍ کوم دا د دې واخلي او دا یو داسې کتاب دی د دې نوم دی ګپ د میراوس حقیقت پټو قټوغو کې د ړومبۍ پاڼې نه والې تر اخره پورې که تاسو دا کلمې لاسو کې نه وي نیولې نو دا ګز او دا میدان ما د خپل پاکستان نه بهر 18 ملکونه کتلي دي خو دا ټول چې را یو ځای کې مړه ستا د پاکستان د دې یوې صوبې برابر نه دي خو افسوس موږ سره د خپل ملک قدر نشته اوس یو شعر بل دی وایي دولت د خپلې خوښې ریټ وباسي دولت د نه سړي نه سیټ وباسي دولت د غټو له غاړۍ ورکوي غریب بېوسه خو په ګیټ وباسي او کمپیوټر جوړ دی د مالدار بچي لا د غریب زوی شپه په سلیټ وباسي او توکل دی منې د غریبو نسوار د خان سیګرټو له پلیټ وباسي دا پولیس والا دی خفه کېږي نه خو که مالدار کوي تعلیمونه په بچو خو د مخې سره لګي سیچو که مالدار کوي تعلیمونه په بچو خو د مخې سره لګي سیچو او که غریب شپاړسم پاس کړي نه پیسه اکثرو لګي منشي پالوچو او دولتمن په ډبل بیټ کټ کې سنبلي د غریب کټي خالص د کړکیچو نو میراوسه ته که داسې رښتیا وایې یو ورځ به دې څوک وخوري په مچو ګپه لګو ابوجي تاسو ما ته لږ ټایم راکوئ دا پخوا دا زاړه ټیپونه او زړې کیسټې به وې چې دا ټکر اواز به دې ور واچو که نه نو هغه ټیپ له چې به دې ډب نو ورکړ چا کیسټ پم زوړو هغه ټیپ پم زوړو چا ټیپ له به دې ډب ورکړو نو هغه کیسټ په روان شو هغه ټیپ په بیا چلېده هغه به څه وي وی جنازه چې مې د کور واخلي او چې شیرین خبرېږي زه به مړ یم په شپږم کې زما سبق وی پرچه کې راته سوال راغی وی قائد اعظم کله پیدا شي او ما ورته لاندې لیکلي مې هغه وغوښته نو څه تېسته خبره نو بیا یو خبر راته بله کومه اوس که تاسو ته پته وي موږ ته څه مسله غوندې راغلی وه زه په مومند ایجنسۍ کې مغرور وم نو بیا هغه دغه روغه وشوله بیا زه لاړم پکې دوبۍ ته 10 کاله ما دوبۍ کې تېر کړه بیا مې ویزه کینسل شوه واپس رالم کله مې پرېښود اوس راته خلک کلي کې وایي مړه پرېږده سړیه 6 کاله د مومندو کې تېر کړه 10 کاله چې دی د دوبۍ کې تېر کړه او چې دی دغه چې کلي ته رالي نو بیا دې ویزه کینسل کړه لاړې سوات ته ووړې دی قسم په خدای که راته دې کې ګپ لګم ښه
د ماښام مونځ مې وکړه لږه غوندې تیاره وه په لار روان یم اوس یو 5 ښځې را روانې دي نو یوه ښځه نورو ته یې مخ پټ کوي وایي سړی دی وایي مخ پټ کوي وایي سړی دی یاره خو چې ما له نږدې رالی یوې چې راته وکتل بی دا خو سړی نه دی دا خو میراوس دی ما ته ډوکلي کې څوک د سړي زوی نه وایي نو زه په کلي کې څه کوم چې زمونږ په دې پاکستان کې یو غټ جومات و هغې ته به د ماسخوتن ډېر خلک تله ناګنې یو سړی هغه جومات ته ورننوته یوه سپینه توره یې داسې راوویسته اوچته یې کړه وایي تاسو کې مسلمان څوک دی یاره چا هم نه وایي چې زه مسلمان یم یا لکه خو چې دې جومات ته راغلی خو مسلمان یې که نه یاره چا بس اخره کې سب کې یو سړی پاس دی هغه وایي یاره چې زه مسلمان یم وایي راځه ما پسې بار یې بوتلی دی هلته په اونه پورې چې دی د جومات نه بهر په اونه پورې 2 ګاډان تړلي دلې توره ورکوي دا یو ګټ په دې توره لال کا بس دا لال کړی دی بیا یې دته ویې ته دلته کې کښېنه زه بیا دې جومات ته ورځم چې دوباره ورغی بیا توره اوچته کړی بل مسلمان ده کې څوک دی یارو چې خلکو تورې ته وکتل او وینو ته وکتل بس هغه پوړونو کې سرونه یې ورکړه خلکو او یو پکې غلې غونده کې سر اوچت کوي زمونږ دا مولا مسلمان دی هغه ترپه کې جوړې کوي قسم په خدای که زه مسلمان یم خبره واورئ دا خو زه د کلي مشر یم خلکو را مخکې کوي د کمپلکس اسپتال مخې ته ولاړم اوس یو سړی دی جاړي دې مردان کې خدا راته لاول وایي چې په غونډه کې پیکې کې لکه د ډیر اسمیل خان نه واخله تر د اخري دیره پورې سوات دیر د پښتو ژبې لوی ښار کم یو دی مردان دا بالکل حقیقت ده مردان د پښتو ژبې بلکې که د څوک د تعلق د وزیرستان سره لري که د سوات سره وي او که د دیر سره تعلق لري خو دی به لیکل د مردان په ژبه کې کوي ها بل یو خیر واړه واړه سوالونه به هم داسې درنه کوو د اسپتال مخې ته ولاړم اوس یو سړی ولاړ دی جاړي ما ورته یې ولې وایي 10 کاله پس مې زوی وشو هغه ماشوم یو سړی هغه د سترګو اپریشن وکړه چې یو 3 ورځې پس وله ډاکټر پټی کوله وکړه نو بیا ورته یې نظر دی ټیک شوی نه چې نه دی ټیک بیا ورته را لاس داسې کوي زما د لاس دا ګوتې نه وایي د لاس ګوتې نه زه تا نینم ته د لاس ګوتې وایي بیا ورته د اسپتال یو مزېداره نرسه مخې ته ودروله وایي دا یې نه وایي والله ډېره ښکلې ده د مخکې ورځو کې چا بوتلي ومه دیر ته پروګرام لی بوتلم نو یو پکې د خوشحالۍ نه یو پود انداسه راکړه یو ما ورله واپس ورکړه ما ته یې ولې خوښه یې نه شوه ما زما ښځې ته غاښونه په میز پرتې وته د انداسې راکړې کور کې بچوکه داسې ګرځي او ته به یې که دا چې تسپي چیچلې د غرګې ګوري او چشمې یې مچولي ته به یې که لرونه تېره کوي ډېره مننه ډېره مهرباني ستاسو خو تاسو به وایئ چې شروعات مې راوس د کوم ځای نه کړی و نو د هغې اولنې زما چې دی د زناورو اوازونه اوس ما د زناورو په اوازګانې مې لیکلي دي چې میخه څنګه ګانه وایي چندخ څنګه ګانه وایي ګډه څنګه ګانه وایي چیلې څنګه ګانه وایي نو د شورو نه چې دی ګډې ته چې لکه ما دا جوړه کړې وه ګډې ته چې بچی اواز کوي که نه وایي ورته که نه یا نو هغه مور به ورته داسې کې د میخې ته چې دا بچی اواز کوي میخې ته مورې مورې هغه مور به ورته داسې کې د غوا ته چې بچی اواز کوي غوا ته ما اردو کې ورته وایي ما هغه مور به ورته وایي قربان دا سپی چې کوڅه کې پروت یم ملنګ ویني داسې به کې راشه راشه او چې د کور دا ماشومان ورته چای یوسي نو بیا داسې کې وروړه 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 همدا به ټول په مالته ګوی کوي لاول به ورته دا کونتره وایي د مونږ پورې ټوقې کړې دي د مونږ پورې ټوقې کړې دي او دا غټ چندخ به ورته وایم دا دی دا دی دا دی او که خیالو کې دا د پشکال باران چې وشي د پشکال د باران که دوه چندخان یو بل د پاسه ناست دي چې کوم لاندې وي اوبو کې وي چې کوم اوبو کې داسې کې ډوب شو
ډوب شو ډوب شو هغه چې بره پې ناست دی هغوی غنیمت ده غنیمت ده